کدبی او شفاهي سپارښتنې، ګواښ او نیول، عملی اقدامات، د رسنیو په دفترونو کې حضوري کنټرول، د سوژو انتخاب او د میلمنو په ټاکلو کې د مداخلې په ګډون ټول محدود کوونکې اقدامات پر رسنیو د طالبانو د کنټرول او سانسور په سیستم کې شامل دي. د رواداری بنسټ د هغو تازه موندنو پر اساس چې د مې په لومړۍ په یو ریپورت کې خپرې شوې، طالبانو د بیان ازادۍ او د رسنیو ازادۍ د حقونو ټول ضمانت کوونکي قوانین عملا لغوه کړي او پر رسنیو او د هغوی پر نشراتي محتوا و شدید کنټرول لري. ډېرې داسې موارد لیدل شوي چې خبریالان د طالبانو د استخباراتو لخوا نیول کېږي. د خبریالانو د خوندیتوب د آسیا څانګې څیړونکی ولی الله رحماني وایي چې د طالبانو استخبارات پر رسنیو د کنټرول کولو اصلي عامل دی. فلسفه طالبان در حوزه دیدگاهشون د رسنیو په اړه د طالبانو فلسفه او لیدلوری امنیتی دی، یعنی د طالبانو ټول سیاستونه باید د همدې امنیتي لیدلوري له مخې عملي شي او رسنۍ باید کنټرول شي. هغوی نه غواړي رسنۍ مدیریت کړي، بلکې غواړي کنټرول یې کړي. له همدې کبله د استخباراتو سازمان لومړی نقش لري. دغه سازمان په تیرو دو کلونو کې پر رسنیو د فشارونو له کبله ډیر بدنامه شوی. په اندازه کافی بدنام شده د دو سال گذشته به خاطر موج از فشارهایی را که روی رسانه ها آورده. که اصلا با ارسته او که در رسانی زور شکایتون و سرغلوان و کمیسون قضیه و تا رسیدگی در رسانه او در لمره لوری پا توگا خودلکی گی، خو رحمانی وای چه دا د استخبارات و در نکنترول پا مانا نده، بلکه در نیوک و در دیری دول کبلا اوست استخبارات در صحنه ترشا عمل کوي. دا چې په افغانستان کې دننه هیڅ خبریال او د یوې رسنۍ مسؤول حاضر نه شو چې موږ سره په دې هکله ښکاره خبرې وکړي، په خپله د دې ښکارندوی کوي چې سانسور څومره پراخ او شدید دی. په کابل کې د یوې خصوصي رسنۍ د مسؤولینو له ډلې یوه د نوم نه ښودلو په شرط دوی چې ویلې ته وویل چې طالبان یوازې هغه معلومات له رسنیو سره شریکوي چې د دوی له سیاست او ګټو سره اړخ لګوي. د دغه سرچینې په وینا کې چیرې رسنۍ داسې رپوټونه خپاره کړي چې پکې د طالبانو سیاست او تګلاره نقد شوي وي، نو سم له واره د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت او یا د استخباراتو په څیر یوه بل ارګان له مختلفو پلاتفارمونو څخه هغه لرې کوي. د افغانستان خبریالانو څخه د ملاتړ بنسټ مشر حامد عبیدی وایي طالبانو د یو دولس مادیز میکانیزم په جوړولو سره چې رسنۍ د هغې په مراتولو مکلفې کړي، د رسنۍ او معلوماتو خپرول سخ کړی دي. عمدتاً په دو طریق رسانه را طالبا نظارت میکنن. اول بار سال یک میکانیزم 12 ماده هغوی په دوو طریقو رسنۍ څاري. لومړی د یو دولس ماده لرونکي میکانیزم له لارې چې رسنۍ د هغه عملي کولو ته مکلفې کړي دي. دغه ډول فشارونه د رسنیو پر کار اغیز لري. د دې تر څنګ د طالبانو د استخباراتو اداري نظارتي ټیم د رسنیو ټوله محتوا کنټرولوي او که د حاکم نظام د خوښې خلاف وي، نو له نشرونکي رسنۍ سره سخت چلند کوي. ورګه محتوای خلاف میل نظام حاکم باشن، با رسانه که محتوا را تولید کرده و نشر کرده برخورد خیلی جدی صورت میگیره. کتون که وایی طالبانو سربیره پر دی حق معلومات چه دوی غواړي رسانه او تا نور کوي. حتی ایده چه لرسانه او چخد خپل و تگلار و مو خود ترویج لپاره کار وخلی. کابل کې د یوې رسنۍ مشر مني چې د طالبانو د استخباراتو مامورین په منظم ډول د رسنیو خبرخونو ته ورځي، څو ځان ډاډه کړي چې د رپوټونو منځپانګه د دوی د تګلارې خلاف نه وي. هغه وایي چې د کارمندانو په منځ کې هم د ویرې فضا موجوده ده چې ممکن د طالبانو نفوذي افراد په منځ کې حضور ولري او د کار له جریانه هغوی ته معلومات ورکړي. د طالبانو ویان پر رسنیو باندې محدودیت وضع کول او سانسور ردوي. رسانه ها ازادي خود را دارن، البته در چارچوب منافع کشور. چیزی که بسیار مهم است اینجا رسنۍ ازادي لري، خود هیواد د ګټو په چارچوب کې څو موضوعګانې ډېرې مهمې دي. لومړی د ټول ملت لپاره دینی او اسلامي ارزښتونه ډېر مهم دي او ټول رسنۍ هم دغه موضوع درک کوي چې دغه باید په هیڅ صورت تر پښو لاندې نشي. دویمه خبره دا ده چې رسنۍ باید ملي ګټې په پام کې ونیسي، چې رسنۍ دا په پام کې لرلې خو نور پام هم باید ورته وشي. قومي مسایل، اختلافات او داسې موضوعګانې چې ناامني او اختلاف رامنځته کوي باید خبرې نشي.
دریمه موضوع دا چې ناسم خبرونه باید خبره نشي، اختلافات مشه از او جلوگیری صورت بگیره. سومی که خبرای فکر جعلی نشه. دغه غړلی ویاندویان مخ کې هم د بشری حقوقو او بیان ازادي د نقص تقریبا ټول موارد رد کړی دي.